پرون مونږ تاسې ورډ پیډ ویلې چې ورډ پیډ کې مونږ کوم کوم کارونه کولای شو، او بیا هم د ورډ پیډ لی آؤټ ویلې چې ورډ پیډ به مونږ څنګه پیژنو، او بیا مو د کیبورډ بازی بټنې وپیژندې چې شیفټ او کنټرول او آلټ دا څه کار کوي، انټر څه کار کوي، بیک سپیس څه کار کوي، استفاده مونږ زده کړه، یو خط به څنګه سلیکټو دا مو وکړو. او بیا دلته په هوم مینیو کې مونږ ویلې چې که چیرته کوم خط مو سلیکټ کړی وي او غواړو چې سایز یې غټ وړه کوي کو، بیا هم فونټ سایز وویلې ورسره بولډ اټالیک انډرلاین او سوپر سکرپټ او سب سکرپټ او رنګ او دا شیان مو ټول وویلې، او تر څنګ مو ورسره الائنمنټ هم وویلې چې که چیرته مونږ غواړو چې خط منځ ته راولو راغلی ته دې زه خو مشکل نه لري زونه وي درسته. اوس که چیرته زه یو اپلیکیشن یا ډاکومنټ ولرم کوم چې ما په ورډ پیډ کې جوړ کړی، مثلا دا عنوان ده او دلته نور یو پاراګراف یا یو جمله، زه دې کې تغیرات راولم نو انتخاب مې کړه. مونږ ویلې چې هر جمله کې تغیرات راولو باید هماغه انتخاب شي، او فونټ سایز مې لږ ورته زیات کړ تر څو لږ غټ ښکاره شي، او بولډ مې کړ تر څو لږ ډبل شي. دلته مونږ فونټ سټایل لرو، دغه ته فونټ سټایل یا فونټ فیملی ویل کیږي. که غواړی چې د دې خط ډیزاین تغیر شي، اوس ګوره سټایل دغه سي د ډیزاین، که غواړی چې تغیر شي کوم ډیزاین غواړی دا ګوره ټول ډیزاینونه دي، دلته چې سره هم لیکلي وي هماغه ډیزاین اخلي. مثلا که زه دا کلیکم شاید ده تور چې دی الائنمنت رایټ کما نو دی خواته بده ګاری د ډیزاین به مونږ چینج وکړو. دا ټول سټایلونه دي، هر سټایل چې دی انتخاب کو هماغه څه کیږي. دته فونټ سټایل یا فونټ فیملی وایي چې همیشه کله وختل چې کومې جملې یا کوم پاراګراف ډیزاین ور بدل کې نو هغه به اول سلیکټ وي، او بیا به راځي له ډیزاین به فونټ چینج پوښې په دې باندې بیرته بده لیفټ کم دلته راشي. بیا هم پرون مونږ تاسې وویلې که چیرته غواړو چې سیو یې کړو، سیو کلیکو او کوم بیا بیرته راخلاصو اوپن او نوې نیو که چیرته نوې سفر راوسته. بل دلته مونږ سیواز لرو، سیواز څه کار کوي؟ که چیرته مونږ غواړو چې یو فایل په څو نومو سیو کړو، یو فایل په څو نومو سیو کړو، په هغه صورت کې مونږ له سیواز نه استفاده کوو. ولې یو فایل په څو نومو سیو کړو؟ مثلا زه دغه ځای کې یو فارم دی، رجسټریشن فارم د دې کورس لپاره چې تاسو داخله کړې ده، زه د هر یو رجسټریشن فارم جوړوم چې څه شی پکې لیکلی وي، مثلا نوم یې لیکلی وي، فادر نوم یې لیکلی وي، او مثلا ډیټ آف برث، کوم معلومات چې پکار دي هغه پکې لیکلی وي، او دلته په سر کې چې ده نوم یې لیکلی وي، دلته مثلا نوم لیکلی ده شفیع الله، دا د شفیع الله رجسټریشن فارم شو. سیو مې کو د شفیع الله په نوم. اوس همدغسې فورم زه کوچي ته هم جوړوم، همدغه فورم ډیزاین هر څه همدادي، صرف تغیرات پکې څه راولم، نوم دلته دا د فلار نوم بر دا شان تغیروم، نور شان ټول مغه مواد دي، فقط بعضي تغیرات پکې راولم. نو که چیرته زه له سره بیا دا جوړوم اس خو ډیر وخت واخلي کنه، نو زه څه کوم؟ صرف تغیرات پکې راولم، مثلا نوم دا چینجوم دا کوچي پن، دلته دا نور تغیرات هم راولم. نو اوس که زه دوباره ځم سیو کلیکوم، دا فایل مونږ په کوم نوم سیو کړی؟ دلته نوم دا موجود ده شفیع الله په نوم. که چیرته زه سیو بیا کلیکوم، دغه خط هم د شفیع الله په نوم سیو کیږي، هغه تغیرات له منځه ځي. نو زه وایم چې دا جدا سیو شي، شفیع الله جدا وي، دا جدا وي. نو مخکې له دې نه چې زه سیو کلیکم، سیو مې کلیکم کو، خیر بیرته به انډو کم، بیا به انډو به کم، بیرته به سیو کم، مانه سیو کلیک شو، دا به کوچی کم، دا ری سیو نه کلیکوم، سیو اس کلیک کوم. سیو اس معنا په بل نوم راته سیو کړه، دغه تغیرات چې ما دوباره راوستلی دي دا په بل نوم راته سیو کړه. مثلا زه وایم چې دا د کوچی په نوم سیو کړه، اوس دلته نوم چې شی ولیکل شو کوچی. که چیرته زه اوس راشم اوپن کلیکم او شفیع الله فایل خلاص کړم، شفیع الله دا، که چیرته زه دا خلاص کړم دلته به څوک راځي؟ شفیع الله راځي. او که چیرته زه اوپن ته لاړ شم او کوچی کلیکم نه، اوس به څوک راځي؟ اوس به څوک راځي؟ نو که چیرته مونږ غوښتل چې یو فایل په دوو په درو نومو سیو کړو، په کوم وخت کې که داسې چې بعضې تغیرات مونږ راوستله، نو بیا به مونږ سیو اس کړو. پوه شوې؟ دې ته سیو اس وایي چې کله غواړی یو فایل په څو نومو سیو کړئ، هغه په کوم صورت کې چې بعضې تغیرات مونږ غواړو چې رایولو په بل نامه هغه تغیرات سیو کړو، بیا به سیو اس کړو. بل د مونږ سره پرنټ، که کله غواړی چې پرنټ یې کړې، مثلا ته رجسټریشن فورم یا یو اپلیکیشن یو ریزام جوړ کړه، زه غواړم چې دا پرنټ کړم، نو بیا به راځي پرنټ. پرنټ چې کلیک کړئ، دلته مونږ سره یو پرنټ ده، یو پرنټ ریویو ده.
کچیر ته غواړی چې راسن له پرنټر ماشین نه امدا ورقه راووزی نو بیا موږ پرنټ کلیکو او که یو ریوینه چې مخکې له پرنټ نه څه رقم ښکاري نو بیا باید بیا پرنټ پریویو کلیکو کچیر ته اوس مثلا موږ پرنټ پریویو ونه لرو راسن پرنټ کو او دا ورقه راووزی ته وایي چې د دې خط سایز خو ډیر غټ راغلی ده او یا مثلا د فاصلې ډیرې زیاتې د فاصلې مې باید کمی کړی وای د خط مې لږ وړ کړی وای نو هلته خو د تیار یو ورقه پرنټ کړی نو بیا تغیرات راولی بیا یې پرنټ وایي که د بیا خوښ نه و بیا دغسې به د څونه ورقې ضایع شي که نه د پرنټر رنګ ورقې نو په دې په خاطر چې مونږ معلوم شي راته چې څه رقم پرنټ کې راځي مونږ باید اول پرنټ ریویو وګورو همیشه چې یو فایل جوړ کړو مخکې له دې نه چې پرنټ یې کوي یو پرنټ ریویو وګورئ پرنټ ریویو کې ګوره تاته مکمل کوي چې دومره فاصله به له دې ځای نه ولري دومره فاصله له دې ځای نه ولري دومره به خالي وي او سایز به وینې دا به غټ وي دا به واړی وي او که غواړی چې وګوره چې یعنی سایز به څومره وینو مونږ تاسې دلته سل فیصده لرو پرون ما تاسې ته زوم کې وویل که نه چې نارمل همیشه څو فیصده وي سل فیصده نو سل فیصده به هم کلیک کړو د سل فیصده کې چې سایز څومره ښکاره شو د خط په همدغه اندازه پرنټ کېږي نو وګوره دومره فاصله به له دې ځای نه ولري دومره فاصله به له دې ځای نه ولري او دومره صفحه به خالي نو که اوس چېرته دې قبولې چې همدغسې پرنټوم نو بیا مونږ پرنټ کلیکو او که وایي چې نه تغیرات راولم مثلا فونټ سایز یا کموم یا زیاتوم نو بیا کلوز پرنټ پریویو کله چې د کلوز پرنټ پریویو کا بیرته صفحه عادي حالت ته راځي اوس مثلا که زه تغیرات راولم دا صفحه لږې بولډ کوم او دا ورسره لږ راټوم اوس وایم چې څه رقم به ښکاري بیا به یو وارې لاړ شم پرنټ پریویو به وګورم دلته به یې سل فیصد هم کم تر څو پوره راته ښکاره شي نو هر وخت چې مطمئنه شوې چې هر څه مې برابر زما په زړه دي که نه اوس غواړم چې پرنټ یې کړم نو بیا پرنټ کلیک یا دلته پرنټ کلیک یا دلته هم موږ سره ګوره پرنټ شته پرنټ کلیک کله چې پرنټ کلیک یې دغه پرنټ باکس یا پرنټ ډایلاګ باکس راځي په دې کې دلته وایي سلیکټ پرنټر له کوم پرنټر نه پرنټوي که چېرته ستا کمپیوټر سره همزمانه دوه درې پرنټره وصل وه مثلا رنګه پرنټر جدا وي ساده پرنټر جدا وي که نه له کوم پرنټر نه غواړي چې پرنټ ووځي نو له هر پرنټر نه چې غواړي پرنټ ووځي دلته باید د پرنټر نوم انتخاب کړي کله چې موږ ستاسې کمپیوټر سره پرنټرونه وصل وي نو پرنټرونه باید انسټال وي انسټال شي که چېرته انسټال نه وي باید انسټال شي بدون له دې چې لاین وصل شي باید انسټال هم شي یو ډرایور پرنټر ډرایور ورته وایي هغه باید انسټال وي تر څو ستا د کمپیوټر او د پرنټر ترمنځ رابطه وي چې دلته پرنټ ورکوي او هغه پرنټر یې وباسي نو بیا دغه ځای کې نوم یې خپله راځي اوس زما کمپیوټر کې ګوره څو پرنټره انسټال دي دا پرنټر انسټال ده دا انسټال ده دا انسټال ده نو که زه هر مثلا زه دلته غواړم له دغه پرنټر نه پرنټ وباسم نو باید زه دا پرنټر انتخاب کړم که چېرې له دې باسم دا هغه پرنټر نه دي چې زما کمپیوټر سره وصل دی نو هر دلته غدم پرنټر ماډل نوم دلته لیکلی وي په مخ باندې مم د پرنټر په مخ به هغه نوم لیکلی وي اوس مثلا ایچ پی لیزر جیټ لاس اته لاس هغه زموږ سره دفتر کې چې پرنټر ده د هغه په مخ کې ورې همدغه نوم لیکلی ده نو که کله غواړې چې له هغه نه پرنټ ووځي ته باید دا یو او مثلا له دې نه خو له دې ځای نه به ته پرنټر چې کوم یو نه غواړي پرنټ ووځي هغه به انتخاب کړي نو بیا به پرنټ له هغه ځای نه ووځي دلته پیج رینج راځي پیج رینج مانا چې څومره پیجونه غواړي چې پرنټ کړي اوس دلته فعلاً آل آل مانا ټول راته پرنټ کا څنګه ټول اوس ګوره دلته فعلاً څو صفحې لرم دلته زه یوه صفحه لرم که چېرته زموږ ستاسې کار زیات وي مثلا یو راپور دې جوړ کړی وي لس صفحې وي پنځه صفحې وي یعنی که زه اوس دلته یو څه خط زیات کړم شاید دا له یوې صفحې نه زیات شي همدغه به کاپي کړم چې لږ زیات شي اوس وګوره دا سکرولر دا دومره ډېر خو به په یوه صفحه کې نه راځي که نه اوس که چېرته زه پرنټ پریویو کلیک کړم پرنټ پریویو کې بیا راته ښیي پرنټ پریویو دلته اوس ګوره لیکلی دي چې څو صفحې دي دوه صفحې دا اوله صفحه ده او ټولې دوه صفحې دي دلته به دغه نیکسټ پیج هم فعال شوی وي تر څو بل درته وښیي یا دواړه ښیي دام ښیي دام ښیي که چېرې ون پیج کلیک یو درته ښیي یا سلفي ساده کلیک یو درته ښیي او که چېرې بیا نیکسټ کلیک یا دویمه صفحه به هم درته وښیي نو که چېرته زموږ کار زیاتېږي صفحې خپله ورسره اضافه کېږي مثلا چار څومره زه کار زیاتوم امکان لري پنځو لس صفحو ته ورسېږي نو اوس چې کله ته پرنټوې څومره پرنټوې دوه صفحې لرم که دواړه یعنی ټول پرنټ کوم په هغه صورت کې آل کلیک کوم چې یعنی ټول راته پرنټ کا او که چېرې شماره ورکوم مثلا زه وایم چې نه صرف دویمه صفحه دې پرنټ شي نو بیا به دغه پیجز دغه یو به کلیک کړي چې تر څو دا ټیک مارک شي او دلته به عدد ورکړي زه وایم چې دویمه صفحه دې پرنټ شي دویمه اوس که زه اوکې کړم صرف دویمه صفحه یا مثلا دلته یو ولیکم دویمه صفحه پرنټ کړي مثلا که لس صفحې ولرم او وایم چې لسمه صفحه دې پرنټ شي نو بیا لس لیکم لسمه صفحه راته پرنټ کړي که چېرته رینج ورکوم مثلا زه وایم چې له پنځمې نه شروع تر لسمې دې راته پرنټ شي لس صفحې لرم خو زه وایم چې له پنځمې نه شروع شي تر لسمې پورې نو بیا ګوره پنځه پنځه به ولیکې او ډاش به ورکې دا د منفي وندې علامه چې ده دې ته ډاش وایي دا به ورکې اوس لیکم لس څه مانا چې له پنځمې نه شروع
تر لسمې پورې. نو اوس هغه اول نه تر پنځه پرېږدي، له پنځمې نه شروع کوي تر لسمې پورې پرنټوي. او که چېرته زه کاما ورکم د ډاش په ځای کاما ورکم، د دې دا مطلب چې پنځمه راته پرنټ کا او لسمه راته پرنټ کا. او ډاش چې ورکوي د دې مطلب دا چې له پنځمې نه شروع شي، شپږم اووم اتم نهم لسمه. او د کامې مطلب دا چې پنځمه او لسمه. که چېرته زه دواړه ورکم هم کېږي، مثلا زه داسې ورکم چې له اولې صفحې نه تر پنځمې راته پرنټ کا کاما لس، څه مانا؟ له اولې صفحې نه تر پنځمې راته پرنټ کا او لسمه صفحه راته پرنټ کا. نو دلته په پیجز کې چې هره صفحه ستا خوښوي تعداد ورکوې، هماغه صفحې درته پرنټوي. او که دې ویلې چې نه ټولې پرنټ شي، بیا آل پیجز کلیکوي، بیا نو له دې اولې صفحې نه را شروع کېږي چې هر څو صفحې وي ټولې درته پرنټوي. دلته نمبر آف کافیز، څو کاپیانې درته پرنټ کړي. مثلا تاسې یو شی غواړئ چې فوډ کافی یې کوي که نه، نو هغه درته وایي چې څو کاپیانې درته درکړم. نو دلته همدغه کافی ده چې څو کاپیانې غواړي. اوس مثلا ما دا یو عریضه یا اپلیکیشن جوړ کړی، څو صفحې ده؟ دوه صفحې. خو زه د دې دوه کاپیانې غواړم، مثلا یو د ده ته ورکوم، یو تا ته درکوم، یو د ته درکوم. نو بیا بلته کافی کې شماره ورکوي چې مثلا څو کاپیانې راشي، دوه کاپی راشي، درې کاپی، هر څو چې دې ورته ولیکل هماغومره کاپیانې درته باسي. فقط بیا به پرنټ کلیک کړي چې دلته د کوم پرنټر انتخاب کړی وي، له هماغه نه راسم پرنټ شروع کېږي. پوه شوې؟ په دې باندې دته پرنټ وایي. نو مخکې له دې نه چې تاسو پرنټ کړئ، اول باید پرنټ پریویو وګورئ. پرنټ پریویو کې چې درته ښکاره شي چې مثلا دلته څومره فاصله ده، هر څه درته ښکاره شي. سل فیصده کې وګورئ چې خط سایز درته معلوم شي. دلته نیکسټ پیج نورې صفحې وګورئ، پریویس بیرته اوله صفحه درته ښیي. نو چې کله مطمئنه شوئ چې هر څه جوړ دی، له هغه نه وروسته پرنټ. بیا که چېرته ما فاصلې کمولې، مثلا دغه فاصله چې ده ګوره لږ زیاته ده، مثلا دا فاصله زه غواړم چې دا فاصله لږ کم او زیاتې کم. خط زیات وي ته وایي چې باید لږ ډېر ځای شي که نه، نو دلته دوباره دومره فاصله ورکړې، دلته دومره فاصله ورکړې. که غواړي چې دغه فاصله کم او زیاتې کړي، په هغه صورت کې بیا پیج سیټاپ انتخابوي. پیج ورقې ته وایي او سیټاپ جوړولو ته وایي، سیټنګ ته، سیټاپ ته وایي. نو بیا به دا کلیک کړي. کله چې دا کلیک کړه، په دې ځای کې اول سایز ده چې له کومې ورقې نه ته غواړې استفاده وکړي. دا د پرنټر ورقې چې دي، دا په مختلفو نومو دي چې زیات خلک چې استعمالوي کومې صفحې استعمالوي؟ A4. دا پرنټرو کې چې زیات خلک استعمالوي A4 صفحې استعمالوي. د دو سایز کې فرق وي، بعضې لږ غټې دي، بعضې لږ وړې دي، بعضې لږ بارې زیات ده. نو تا سره چې هرې صفحې هرې ورقې په پرنټر کې وي، نو ته باید له دې ځای نه نوم انتخاب کړې. بیا چې د څه رقم پرنټ پریویو درته کړی، هماغسې درته پرنټوي. که چېرته زما دلته سایز یو شی وي او ورقې مې په پرنټر کې بل شی کې وي، بیا چې دلته څه رقم درته ښیي، هغه خو نه شي درته پرنټولی. مثلا ما دلته انتخاب کړی چې A4 دی وي، A4 دغه د پرنټر ورقې، او ما پکې وړکۍ دومره واده ښیي. نو بیا چې دلته څه رقم درته کولی، هغه خو نه درته پرنټوي که نه. نو دلته چې دا پرنټ پریویو درته ښیي، د دغه سایز په اندازه درته ښیي چې دلته کوم شی تا انتخاب کړی ده. نو که په هغه ورقې پرنټ کړي، بیا به دغسې درته راځي. نو دلته سایز ډیر مهم ده. کله چې تاسو پرنټر کې ورق ایږدئ، نو د ورق اندازه باید تاسو ته معلومه وي. په دې پرنټر په کورو باندې لیکلي وي چې دا A4 دی، دا لیټر دی، دا لیګل دی. خو زیات خلک استعمالوي A4 استعمالوي. نو دلته تاسو به اول بیا سایز انتخابوئ چې زما ورق په پرنټر کې دغه یو دی، نو دی به سیټنګ د مغه په اندازې درته کوي. بل په دې ځای کې اورینټیشن. اورینټیشن څه ته وایي؟ د زموږ صفحه چې ده اوس ګوره په اوږدو ده، داسې په اوږدو راغلی. که کله غواړئ چې په بره باندې راشي، بعضې چپټرونه شیان په بره باندې وي که نه، نو بیا کولی شئ چې په پیج سیټاپ کې دلته لینډسکیپ انتخاب کړي. ګوره دلته بره پریویو درته ښیي، که چیرې پورټریټ وي داسې اوږده راځي، او که چیرې لینډسکیپ وي بیا په بره باندې راځي. اوس که زه دا اوکې کړم، ګوره دا صفحه داسې په بره ښیي. د دې ځای نه ون پیج هم کوم پوره په ښکاره شي وینې. او که چیرته پیج سیټاپ ته بیرته راشم او پورټریټ یې کړم، بیرته به پورټریټ شي. بل د مارجنز. مارجنز بیا څه ته ویل کېږي؟ دغو فاصلو ته مارجنز ویل کېږي. له دې ځای نه ته دې ځای، له دې ځای نه دې ځای. دغه ته ټاپ مارجن وایي، دې ته لیفت مارجن وایي، دې ته رایټ، او لاندې ته باټم. څو طرفه مارجنز لرو؟ څلور. یو د دې ده لیفت، دا طرف رایټ، ټاپ او باټم. که چېرته اوس ګوره زموږ خط د دې څنګ ته لږ نور هم وي، دلته به یو څه خط ور اضافه کړو چې دویم دریم لاین ته لاړ شي. دا ګوره له دې ځای نه شروع ده تر دې ځای. نور دلته فاصله ده، دلته فاصله ده، دلته فاصله ده. نو کوم دا فاصله کم او زیاته ولې، له دې ځای نه هم راسم پیج سیټاپ راوستای شو، او په پرنټ پریویو کې هم پیج سیټاپ راوستای شو. له دې ځای نه به راولو. دلته ګوره مارجنز په چیش باندې دي واحد انچز باندې، واحد انچ ده. له لیفت نه څو انچه ده؟ یو انچ. له ټاپ نه یو انچ. له رایټ نه یو انچ. له بوټم نه یو انچ. مثلا زه وایم چې نه ټاپ دی بیخي له سر نه شروع شي، نو زه به ورته له ټاپ نه وایم چې څو نه دی شي صفر. اوس چې کله زه دا اوکې کړم، دا خط به چیرته راشي؟ صفر. ته اوس که په پرنټ پریویو کې وګورو، پیج سیټاپ
سائز ویم اے فور کو کیا دبل بے چینج کو لیفٹ نہ بے صفر کو اوکے گورا خط کل کم زینہ راگ ہے بالکل لسر نش رکی گئے کم یو چا فاصلہ بیرتا ور کبھی گورا لگ لگ فاصلہ بیرتا ور کئی مثلا که زیاتوم لسر نه وایم چې دو اینچ گورا چو پانداز را کتا شو دو اینچ پانداز نو دلتا مارجنز دی چلی تا چلور طرف نه دی هر چوم را فاصله غوکتل همو غم را فاصله ور کبھی خو یو شای نوم پزین که وسا چی کلا تاس یو راپور جوڑا وی یا یو دست شای جوڑا وی چی آغا دی سٹیپلار تا یا گندل تا ضرورت لری کنه بیا فاصله ور تا پا نظر کی نیسته چی بیا دست نیچی پرنٹی که یو کلی سٹیپلر که یو خلاصه وی خط پا منز که بند پاتی می نو همیشه چی میورا پور یا دست شای جوڑا وی چی آغا بایندینگ تا ضرورت ولی ری چی یا باید سٹیپلر که یا باید وگنده نو بیا فاصله ور تا خام خواب نظر کی نیسای که چی رمله دی طرف گنده لیفت نا لیفت نا یو چا فاصله ور تا پریده او کم چی رایت نا گنده بیا لرایت نه اوس مثلا انګلیسي چپټر ویله دی خوای ګنډې داری چپټر ویله خوای ګنډې کنه نو بیا فاصله اتمن ورته په نظر کې نیسه چې د سنې شي چې پرنټ کوي او بیا سټیپلر کوي او ختم په منځ کې بند پاتې وي او بیا که فاصله په نظر کې ونه نیسي ورسته بیا فاصله چینج وي بیا ورخه کې تغیر راځي اوس مثلا ما په دوو صفو کې کار کړای یعنی اوس ټول څو صفې ده دوه صفې که چیرته زه د فاصلې زیاتې کړم مثلا زه ورته وایم چې د لیفټ نه دي مارجنز دوه شي له ټاپ نه دي هم دوه شي فاصله اوس ګوره دلته هم زیاته شوه دلته هم زیاته شوه بیا خو به د صفو تعداد خامخا زیاتېږي اوس که زه وګورم صفو تعداد څو ته رسېدلی ده اوس هم دوه ده خو خیر که خط نور هم زیات شي یا فاصله نور هم زیاته شي کیدای شي چې زیات شي دا به زه درې کړم اوس به خط څو صفو ته تللی درو صفو ته ګوره پوه شوئ نو بیا په هغه صورت کې چې تاسو وروسته بیا فاصلې کمه زیاته کړئ بیا د صفو تعدادو د شیانو کې تغیر راځي نو ښه خبره دا ده چې مخکې له مخکې تاسو صفې مارجنز وسنجوئ چې مثلا د دې طرف نه څومره فاصله ولري له رایټ نه څومره فاصله ولري له دې ځای نه یې فاصلې کمه زیاتولی شي بل پیج نمبر اوس ګوره په دې باندې پیج څو لیکلی یو دا اوله صفحه ده دا دویمه صفحه ده دا درېمه دا مینې خپله ورسره راځي که غواړئ چې رانشي بیا په پیج سیټ اپ کې دغه ټیک مارک ایسته کوئ پرنټ پیج نمبرز دا ایسته که پکه ګوره بیا نه راځي ورباندې او که وایئ چې نه رادې شي بیا به دا ټیک مارک یې اوکې بکې بیا به هغه بیرته ورسره راځي پوه شوئ دا شو پرنټ چې کله یې پرنټوئ مخکې به پرنټ پریویو وګورئ چې کله م پرنټ پریویو وکتله که م خوښه وه پرنټولم بیا به پرنٹ کلکوئ او کم په صفحه کې تغیرات راوستل بیا پیج سیټ اپ چې مثلا مارجنز څومره شي صفحه په بره راشي که په اوږدو راشي پیج نمبر ورسره راشي که نشي بل په دې ځای کې موږ سره کویک پرنټ نه کویک پرنټ بیا کله تا مثلا سیټینګ کړی اوس دې صفحه کې ما سیټینګ وکړو پیج سیټ اپ هر څه مې جوړ دي نو دوباره که زه راځم دلته پرنټ کلکوم او دلته بیا پرنټر انتخابوم دا شیان انتخابوم شاید اضافه وخت واخلي نو چې کله د دا سیټینګ جوړ وي او ته وایې چې همدغسې پرنټ چې ده کوم سیټینګ چې جوړ ده نو بیا کویک پرنټ ده دا نو بیا دغه شی نه درته راولي راسن بس پرنټوي یې درته چې کله دا کلیک کړې نور بیا پوښتنه مخته نه کوي چې ټولې صفحې پرنټه یې څو کاپیانې غواړې دا شیان نه راسن پرنټ شروع کېږي له اول نه تر اخره ټول درته پرنټ پوه شوئ په دې باندې پیج سیټ اپ باندې هم پوه شوئ بل ده سینډ ان ایمیل کله که غواړئ چې دغه کوم اسناد یا کوم شی چې دلته جوړ کړی په ایمیل کې چاته ولیږئ خو انټرنیټ دې باید وصل وي نو بیا به سینډ ایمیل کلیک کړئ سینډ ایمیل به کلیک کوئ هغه په هغه صورت کې چې انټرنیټ دې وي چې انټرنیټ دې نه وي بیا نه کیږي چې انټرنیټ دې وي بیا به ایمیل ادرس ورکوي سینډ کوي بیا هغه کس او بل په دې ځای کې ده اگزیټ اباؤټ ورډ پیډ اباؤټ ورډ پیډ د ورډ پیډ په هکله معلومات درکوي دا ورډ پیډ خپله د کوم پروګرام مربوط ده د وینډوز او دا وینډوز 7 ده نو دا د وینډوز 7 مربوط ده دلته یې ورژن راځي چې دا کوم ورژن ده بعضې معلومات د دې په هکله دي نو چې کله غواړئ د کوم پروګرام په هکله معلومات ترلاسه کوئ نو بیا به اباؤټ کلیک کوئ دغه پروګرام په اړه به معلومات درکوي بل ده په دې ځای کې اگزیټ اگزیټ چې کلیک کوئ پروګرام بندیږي دغه او دا کلوز یو کار کوي که چېرته زه اگزیټ ووهم نو بیا کلوزیږي اوس ګوره دلته یو مسیج راغی چې دوی وانټ ټو سیو چینجز دغه فایل موږ د چا په نوم ثبت کړی و د کوچی په نوم ثبت کړی و نو وروسته له سیو کېدو نه موږ بیا بعضې تغیرات پکې راوستل که نه بعضې خطه مو اضافه کړو فاصلې مو کمو زیاتې کړې نو له هغه نه وروسته چې اوس موږ پروګرام بندوو دوی ما نه پوښتنه کوي چې کوم تغیرات چې تا راوستلي هغه م ورسره ثبتوي که نه که چېرته ثبتوم سیو که نه ثبتوم دونټ سیو نو زه وایم چې نه سیو یې که ورسره نو پروګرام به بند شي هغه آخري تغیرات به هم ورسره ثبت شي بیرته به زه پروګرام ورډ پیډ خلاص کړم ورډ پیډ
او ما کوچای فایل به خلاص کما دغه ځکه ګوره کوم فایلونه چې مونږ اخري کار باندې کړی دی غوونه مونږ دلته راځي اخري اخري کار په کوم فایل کړی دا په کوچي او زه د خلاصوم کلیک کرم بیا تغیرات پکې راولم مثلا د غځای بخي پکې پاکوم سلیکټوم اینڈ ډیلیټ بٹن وهم اوس پروګرام بندوم تر اوسه ما سیو هیڅ نه دی ورته ویلی کنه بیا پروګرام بندوم وینه بیا هغه مسج راغی چې د اخري تغیرات چې تا راوستو دا خبر سره اضافه کوي کنه سفته کنه کې سفتوم سیو کنه سفتوم ڈونٹ سیو کم پروگرام بند چھو کنا اس چرا والا میں نے تغیرات بپ کی نہیں بیا ورتا ہوں چھو ورڈ پیٹ بھی خلاص چھی او ورڈ پیٹ کی دی کم فائل خلاص چھی کوچائیں ڈونٹ سیو آغا تغیرات ورسا را سیو شیوی نہیں او کہ داوری ڈیلیٹ کما او بیا ورتا ہوں چھنا سیو دیش وہ اس چیز پروگرام خلاص کم اس با تغیراتی پکے اس کا ذرا شم ورتا ہوں چھو کوچائیں فائل خلاص کا شتا آغا شاید نشتا بدی خطر چھ مونگر تویل سیو دیش ورسا پوښوي نو همیشه چې کله یو پروګرام بندوي دا مسج به درته راځي کوم تغیرات راوستي به نو بیا کوم سره سیو کول چې هغه تاسو تغیرات راوستي سیو وکړي کوي کوم نه سیو ول بیا ما نو چې پلی کوي پوښوي په دې منیو باندې خیر ازو بیرته نه نور درسته کچیر ته غواړی چې یو پاراګراف دغه پاراګراف زموږ جل له نور نه لګ مخکې شروع شي بیا به دغه یو کلیک کوي دته انډنت وای ڈکریز انڈنٹ انکریز انڈنٹ دغه چې کلیک کوي ور فاصله به زیاتیږي له نور پروګرامونو بلک مخکې شروع کیږي دا به بیرته فاصله رقم وي اوس مثلا دا پروګرام هم زموږ لګ مخکې شروع شي فقط یا کلیک پکې کې دا یا سلیکټ کا اوس ګور چې تم لای کلیک کوي فاصله زیاتیږي که څومره کلیک کوي فاصله کمیږي دا ډیکریز وي کموي او دا زیاتوي بل دا دته بولیټس وای بولیټس یا سٹارټ لیست دا به څه کار کوي کچیر ته زغوانم چې یو دیو شی اجزاوی ولیکم مثلا زدل تلیکما چې سی آی ٹی پروگرام سی آی ٹی کې کوم کوم پروگرامونه دی دینه لاندې لیکم مثلا لیکم چې وینډوز ورډ ایکسل اوس د دې لپاره چې څوک خو پوه شي چې دا وینډوز ورډ ایکسل دا د چا ځاوی دی د سی آی ٹی نو زه باید دا کلیکم او دلته دا کلیکم ترڅو وینې دا لامې ورسره راشي دوه لامې ته بولیټس وایي یا لیست ورته وایي ترڅو دا ښه معلوم شي چې دا دغه ځاوی دی نو که کلم بولیټس وختله ډیزاینر راوستای شي دغه بٹن چې کلیک کوي دلته بیا سټایلونه بدلوای شي مثلا زه وایم شماره دی ورسره راشي شماره به راځي ای بی سی یا لاتینی او یا دا لاتینی او یا دا علامې او نن چیران دي شي نو هر یو چې غواړي بیا راوستای شي دته بولیټس وایي پوښې په دې باندې بل د پر کې لاین سپیسینګ که کله غواړي چې د دوه لاینو ترمنځ فاصله لګ زیات شي نو بیا یا کرسر په کې کېږدی یا سلیکټ کا کرسر چې کېږدی هم صحیح ده اوس ګورم د ما کرسر یې ښیده نو زه وایم چې د دغه پاراګراف فاصله دې لږ زیاته شي زیاته شوه نوره دې زیاته شي دوه چې څومره عدد زیاتوي فاصله زیاتیږي او چې څومره عدد کموي فاصله کمیږي هر پاراګراف کې چې کرسر یې ښیوي پوه شوې بل د پکې پکچر که کله دې غوښتل چې عکس ور اضافه کړي مثلا زه زما راپور دی په دغه ځای کې یو عکس هم ولري نو کرسر مالته کېږده هر چیرته چې د عکس راوسته مالته کرسر باید کېښول شي بیا به پکچر کلیک کوي پکچر چې کلیک کوي اوس چې د کمپیوټر کې هر چیرته عکس وي باید هماغه ځای ور وښیو عکس ترې راواخلي مثلا زه وایم دلته پکچرس کې دغه فولډر کې دغه یو عکس ده کلیک به یې کړم او بند به کړم هماغه عکس به دلته راشي اوس به ګوره دام وي او دا به م وي چې کله یې پرنټوم یو ریپرنټ پریویو ګورم چې څه رقم ښکاري ګوره عکس هم پکې موجود ده که مې غوښتل چې پرنټ یې کړم بیا پرنټ کلیک کوم پوه شوې نو دا کوم چیرته عکس راوستل بیا به ته دې ځای پوه شوې زیات خو به نه وي بس نه بس